مولانا سیب هغه کوم خبر دی چې باقي باندې روژه خرابوي، او بله دا چې کله سهار به ویل کېږي نو زموږ زیاتره نارینه او زنانه کله بس کوي کله سروټه کوي. په دې باندې تاسو روژه باید کې خو ډېرې داسې خبرې دي چې در اصل روزه خرابیږي، نیمه حساب در اصل نمیلږي. موږ په کار ده چې د خپل جماعت امکانونه ولونه موږ پوښتنه کوو. په دې موقع باندې به صرف دغه دوه خبرې وکړم چې د ټول نه اهم ضروري خبر ده چې په غیبت موږ ډېر زیات خیر وساتو. شیطان موږ نه پرېږدي په هر حالت کې موږ په غیبت باندې اخته کوي. که هغه رڼې دینو کې بد دی که موټر یا داسي مور لوبونې نه، خو غیبت د پښتني پټیم کې عمره نه غیبت کیږي او د روژه ماتي په وخت کې نه غیبت کیږي. نو د دې موږ ډېر زیات خیر وساتو چې روژه چې د نن لکه په غیبت باندې موږ خراب نه کړو، ځکه چې د بعضو د علماو په نیز باندې په غیبت سره روژه ماتیږي. لکه دا خو نو علما چې څومره دي اختیار پکې ورځ دوه جنې ورکي، نو متفق په دې باندې دي چې روژه نه ماتیږي خو ثواب باندې ملوي دي. نو که څومره سهار نه وه د ماښامه پورې دغه اولاده او الفنده چې دی نه برداشت کوي او د غیبت سره هغه ټول ثواب نه محرومه شي، نو د دې نه موږ ډېر زیات خیال ساتو. او ماشومان باندې هم کوشش کوو چې هغه داسې د غیبت شروع ابتدا دې نه کوي، ځکه چې د ماشوم په خوله باندې څه خبره راشي چې هغه مشران هم په ځان پوه نه او غیبت شروع شي. او پاتې چې دا دویمه خبره چې د پښمنۍ په ټیم کې چې کوم اذان کیږي د هغې په وخت کې خوراک سکاتو، نو په هغه کې به زه دا خبره وکړم چې که چېرې دغه اذان په وخت شوی دی نو روژه بیا خرابیږي، او که دغه اذان لږ مخکې شوی دی نو بیا د اصل روژه نه خرابیږي. نو د دې روژې د بندېدو یعنې د پښمنۍ د بندېدو تعلق د اذان سره نه دی، بلکې دا د خپل مقرره د ټیم چې دی د هغې سره دی. نو موږ دې په کور کې ځانه نقشه لکه لازمي ده چې هغه سره موږ خپل پښمنۍ هم کوو روژه ماتم کوو، ځکه چې پته نه لګي موازین خطا شي او هغه د ماښام اذان مخکې وکړي موږ روژه ماته کړو موږ نقصان بی. او که پښمنۍ کې هغه لږ لیټ راغی جومات ته او هغه اذان کنه، نو د دې روژه د نقشه په کور کې پکار ده. خو د دې احتیاط کوو، دا زمونږ په پښتنو کې د رواج ډېر زیات دی، خاص کر په زنانو کې چې د بنګ سره هغه بس کی کنه وی لا بنګ ختم کړی نه دی. دا ان بالکل ان کې روزه دې سره مکمل لاړه راکا، ان کې دا روزه به قضا دوباره بیا راځي. ما تاسو ته وایم که چې دا اذان چې دې د ټیم نه مخکې شې دې ټیک ته خو په پښ کې باندې شې وره، نو د دغه نارینه زنانه او زمو سره چې څومره خلک روزه نشي نو دا ټول روزه دې سره خرابېږي. نو د دې نه موږ ډېر زیات احتیاط کوو چې دا اذان په وخت کې او لولا کوم خوراک سکات بالکل ولا کچې په خوله کې زموږ بلی او الله ورو شو نه بلی ټکو کنه چې څو ځان نه نو د دې خبرې ورې چې موږ تر ساتو نو رېم دې سینه ځکه نه ځکه خبرې درو چې اوله کړې ډېرې دي. نو موږ دې د خپل د جماعت امام نه د خبرې کې پښتنه وکړو چې کوم کې به تاسو خبرې دي چې دا سره د موږ روزو خو نه ماتې خو بالکل صاحب نه ملي دي. نو موږ نه پکار ده چې د خپل په دې کې چې څو ځان دي زموږ او زمونږ د ګرام دي چې موږ د خبرې کې هم راځو. جزاک الله.